کتون کو دا وخت په مرغزار وای پلس کې موجود یو ډېر خپل موسم هم ده او نن چې ده څنګه چې تاسو پته وه دلته نن یو باقاعده یو پریس کانفرنس کېږي او په هغې کې چې ده د سوات د شاهي خاندان چې کوم اهم کسان دي شهریار امیرزیب صاحب او د هغه بچی امیرزیب شهریار صاحب چې ده هغه په دې کې پاکستان پیپل پارټۍ کې نن باقاعده د شمولیت اعلان هم کوي. دا وخت زموږ سره امیرزیب شهریار بادشاه موجود دی، دې سره خبرې کوو. بادشاه، همدغه پوښتنه زما څخه شنه چې څه وجه وه چې دنیا پارټۍ دي په پاکستان کې خصوصا بیا تاسو چې دغه انتخاب وکړو او باقاعده په دې کې نن شمولیت اعلان هم کوي. بسم الله، دا پارټي چې مسلم لیگ مونږه پریښو ده، په دې وجه پریښو ده دیو چې کله هم په اقتدار کې راځي دیو خپل علاقو له ډیر زیات زور ورکوي په کاروبار په لحاظ، په هر شي لحاظ. نو تاسو نن سبا د کی پی کې حالات ویني، دلته نه کاروبار شته، هیڅ هم نشته، تش دا پاپړې خرڅېږي، دې نه علاوه هیڅ قسم کاروبار نشته. دیو چې کله هم په اقتدار کې راځي خپل علاقو له زور ورکوي او نور علاقې سایډ لاین کوي. او مونږ دا مسلم لیگ کې نور نه کېده، ځکه دا ون مین شو. دیو چې اقتدار کې راځي دیو سره د ورکران تپوس نه کوي، بس نوی خلصان مخکې کوي او زړه سایډ لاین کوي. او مسلم لیگ تاسو دا ویني کم ځي ته هم ځي، جو خلک پسې خبرې کوي، کم قسم خبرې پسې نه دي کړي. او مونږ پیپلز پارټي په دې جوائن کړه، ځکه دا د غریب خلکو پارټي د زمانې کوم دی، لږ 77 الیکشن کې ولاړو او دا یو نیشنل پارټي ده. دوی همیشه تن د غریب خلکو ملګرتیا کړې ده او مونږ هم غواړو چې مونږ د غریب خلکو ملګرتیا وکړو او سوات ته ترقۍ د پاره مونږ به انشاء الله راتلونکي رای عمل جوړو. بچا، ستاسو تعلق چې هغه د شاهي خاندان سره دی او بیا خصن د والی سوات خلک په نه صرف په پاکستان کې بلکې په دنیا کې خلک داغي مثالونه ورکوي، تم ینګ او په نوې جذبې سره راوتئ، ستا خپل څه مشن دی، څه جذبه لري؟ زما مین مشن دا دی چې نن سبا سوات کې دوه درې هم خبرې دي، هغه دی د هسپتالونو حالات او عدالتونو نظام. تاسو هسپتال ته لاړ چې غریب سړي ته د سر انصاف نه ملاویږي، په یو سټریچر کې دوه درې مریضانی. بیا عدالتونو ته لاړ چې یو مالدار او یو غریب سړي سره کیس راشي، زه ګورم چې غریب څنګه ګټي، ځکه مالدار سره پیسې یا هر قسم ټولو ته د عدالتونو نظام معلوم دی. زما دا کوشش دی، دا مشن دی چې کله هم په اقتدار کې رالو، تا بغیر د اقتدار نه کیږي، کله هم په اقتدار کې رالو ټول لا اول خبره دا ده چې د عدالتونو نظام به ټیکو او د هسپتالونو ټول نه اهم خبره دا ده چې هسپتالونو نظام به ټیکو. چې د عدالتونو نظام ټیک شو، دا ټول نظامونه رورو په خپل ټیکيږي. او نن سبا ټول نه اهم مسله دا ده بیروزګاری. زموږ ځوانان ښه تعلیم یافته خلک ته ماسترز یې کړي دي او کلاس فور نوکریانو دپاره هغو درخواستونه ورکوي. مونږ کوشش دا ده چې دلته پرایویټ سیکټر ډیولپ کړو، چې څونه روزګار د ځوانانو دپاره جوړیږي، چې مونږ خپل کوششونه وکړو چې دا ځوانان زموږ چې دي دوی له د روزګار ملاو شي. ٹھیک ده، خو دا وخت تاسو د سیدو شریف یو ضلعي کونسلر هم یې، نو په هغې کې تاسو کم قسم د خلکو خدمت کوئ؟ په خپل ناظمین کې خو ما خلکو ډېر مسلې مسایل حل کړي دي، چونکې تاسو ته پته ده یو حکومت بل حکومت نه مني. دا ناظمان سچویشن ټول سوات خلکو ته معلوم ده. کله مونږ له اتیار بجټ را لېږلې ده، مونږ خپل خوښې پیسې هم نه لګولې شو، هغه باوجود ناظمین نه هټ کې زه او مشر باچه خپل تعلقات باندې، مونږ د سیدو، زه د سیدو ناظم یم، مونږ د سیدو فیض آباد او منګور کې ډېر داسې مسلې مسایل دي چې مونږ خپل په تعلق باندې حل کړي دي. یو اخیری پوښتنه کوم، او د دې وخت فایده ما اخلم ستاسو سره په دې حواله چې د خلکو رابطې هم کېږي. د سوات کې نن سبا د لوډ شیډنګ هم ډېره غټه یو مسله روانه ده، دې سره سره د سوات روډونه هم تباه دي، دغې لپاره څه پیغام ورکوي یا سبق کول غواړي؟ بسم الله، تاسو ته څنګه پته ده زموږ یو دلته سیند بهیږي، هغه کې مونږ ډیمونه جوړولی شو، چونکې مونږ سره اختیار نشته. دا بحثونه په اسمبلی کې کېږي او بجلی او ګیس دا داسې مسلې مسایل دي دا چې وفاق حکومت سره یې. ما څو څو پیرې مشرانو ته وینا وکړه چې زموږ یو سین بهیږي، دا رور خوړ ته رغیږي. مونږ دا کوشش ده چې په دې د ډیمونه ځای په ځای جوړ کړی شي، چې د سوات نه بلکې ټول پاکستان مسله مسایل زموږ دا سیندونه حل کولی شي. خو تپوس والا څوک نشته، او څوک چې په اقتدار کې دي هغه په چل نه پوهیږي.